ګنهګاره ښځه له پند او عبرت څخه ډکه کیسه وړاندې کوونکی عثمان محمدي. یو روایت دی چې په بني اسرائیلو کې یوه ښځه وه. موسی علیه السلام ته راغله او ورته یې وویل چې ما ګناه کړې ده، لویه ګناه. اوس مې ترېنه توبه ویستلې ده. الله تعالی نه ماته د مغفرت دعا وغواړه. موسی علیه السلام ورته وایي چې څه ګناه دې کړې ده؟ هغې ښځې ورته وویل چې یو ځل ما زنا وکړه، بیا مې اولاد پیدا شو او بیا مې هغه اولاد قتل کړ. موسی علیه السلام ورته وویل ووځه ای فاجرې، ستاسو په بدبختۍ به موږ په اور وسوځو. هغه ښځه ډېره په مات زړه راووتله. نو جبرائیل علیه السلام موسی علیه السلام ته وویل چې الله تعالی وایي توبهګاره ښځه ولې تاسو وشړله؟ آیا تاسو له دې نه زیات شر نه دی پیدا کړی؟ یعنې له دې ښځې نه مو زیات بدبخته انسان نه دی لیدلی؟ موسی علیه السلام ورته وایي چې له دې نه زیات شر والا بدبخته څوک کیدای شي؟ نو جبرائیل علیه السلام ورته وویل زیات شر والا او بدبخته له دې ښځې نه هغه څوک دی چې څوک قصداً لمونځ پرېږدي. زما ګرانو مسلمانانو ورونو او خویندو، په یو بل روایت کې راغلی دي هغه خلک چې اهتمام د لمانځه نه کوي نو د قیامت په ورځ به راشي او په تندي باندې به یې 3 لیکې وي. اوله لیکه به دا وي چې ضایع کوونکیه د الله تعالی د حق. دوهمه لیکه به دا وي چې ای خاص کړل شویه په غضب د الله، یعنې د الله تعالی غضب لپاره ته ځانګړی شوی. او درېمه لیکه به دا وي چې څنګه دنیا کې تاسو د الله تعالی حق ضایع کړی دی، اوس نن ورځ د الله تعالی د رحمت نه ناامیده شه. د طبراني روایت دی چې کوم څوک امانتداره نه وي د هغه ایمان نشته. د چا چې اودس نه وي د هغه لمونځ نه کیږي، او چا چې لمونځ ونه کړ د هغه دین پاتې نه شو. څنګه چې په وجود کې د سر مقام دی، همداسې په دین کې د لمونځ مقام دی. د طبراني بل روایت دی هر چا چې لمونځ پرېښود ګویا د هغه مال او عیال ټول ختم شول. حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله فرمایي بې نمازه شخص باید د مسلمانانو په هدیره کې ښخ نشي. حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي بې نمازه شخص باید تر هغې زنداني شي چې توبه وباسي. حضرت سلطان باهو رحمه الله فرمایي لا بې نمازه شخص څخه خوږ یا خنزیر هم کرکه او نفرت کوي. حضرت امام شافعی رحمه الله فرمایي بې نمازه شخص واجب د قتل دی. او حضرت احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي د لمانځه قضا کول قصداً کفر دی. او همدارنګه په یو حدیث شریف کې راځي د بې نمازه شخص قبر به ډېر تنګ وي. او په یو بل حدیث کې هم راغلی دی بې نمازه شخص به د ذلت په مرګ مړ کیږي، یعنې مرګ به یې ډېر په سختۍ سره وي. الله جل جلاله دې موږ او تاسې ته د 5 وخته لمانځه کولو توفیق راکړي. آمین یا رب العالمین.